Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Razu start tha, sittings tha. Teer dars ke munga po apps au accounts mani khabari kadewe. Nan po sittings ke po time and language mani khabari ko. Da zikl awal oras mein masalan de bani shuru kada da padi mana na dachi masalan da dasi da aga tartib dasi dachi dizi na bai zara shum dasi shuru kum na kam bakhsh makhtar aziz ama aga dars dasto dar kum kata si na dachi tartib bani da zarurat dachi kam zarurat ki no time in language che de shibi aw da computer tarikh aw saat pore irtibat lari kachir ta gwaade che da computer saat tarikh jiba badal ke da dizi na kigi num na malumi gor time in language padi me click ko This is the first time we have date and time. The date and tarikh. We have to fill in the tarikh. The current date and time is the same. The date and time is the same. The PM is the same. The date and time is the same. The date and time is the same. The date and time is the same. The November 2021 دلته ما سټ ټایم اتوماتیکلی انتخاب کړ کچیر تاسو دا انتخاب کړی اتوماتیکلی تاسو د کمپیوټر تاریخ او ساعت خپل جوړی درته او کته چې نه دا اشتباه دی زه خپل تنظیمو مده موبایل کې دا آپشن شته دی نو دی باندې بکلی کو کې دا به آف کې دا چې کله آف کو صحیح شو بیا تاسو کول شي خپل په خوخه باندې دا تاریخ او ساعت شین چی کوي جوړ کوي ګوره سټ د ډیټ اینڈ ټایم منولی مخکې اٹومیټیکلی اوس چې شو مانول شو مانول پدې معنی چې خپل پلاس باندې خپل په طبیعت بدلوم اٹومیټیک کمپیوټر د خپل بدل کیږي راته پدې د کلیک وکړو چینج ته چلاغلی ها میاشت مثال په تور سره تم چې نومبر نه ده دسمبر ده یعنی تاسو کولای شئ خپل بدل کړه اکتوبر مې واغست 21/2021 کال ټایم مې 12 بجې نه دي زور تم چې مثلا 1 بجې ده یوه نه چې دی ډیر لسته کې دی پی ام دی چینج مې کلیک کړل ته وګور تاسو بدل شو کنه بالکل بدل شو دی باندې کلیک وکي کوم میاشوا اکتوبر میاشوا زه تم چې نه اتوماتیکلی کمپیوټر درته سیټ کی کمپیوټر وای چې زه سیټ کوم خای مستاد تاریخ او ساعت چې دا غلط دی 12 دقیقې دی نومبر میاشتا 20 تاریخ دی نو دا ډیر خدای چې کمپیوټر تاسو اختیار ورکي هغه جوړي یو خکچیر تاسو کمپیوټر کې انټرنیټ وصلی هغه ډیر خسته منظم د انټرنیټ نه تاسو اپډیټ کړئ نو دا وګورئ چې کله تاسو دا آن کې دا دا سټ د ډیټ ان ټایم منولی غیر فعال کی ګور کار نه کوي اوس کار نه کوي چې دا آن شي آف شي هغه به آن کیږي بلې لیکلې سټ ټایم زون اتوماتیکلی ټایم زون مطلب تاسو کوم ځای کې اوسېږي اوس څنګه ملک افغانستان دی کنه کچیر تاسو دا آن کړی ګور اوس به د کابل انتخاب شوی د افغانستان مرکز کابل دی کچیر تاسو دلته اوس ګډوډ ځای اغسته مثلا ما دا واغسته اسلام آباد کراچۍ مې واغسته او ما پدی باندې کلیک وکړ چې سټ ټایم زون اتوماتیکلی دا زما موقعیت د تشخیص کوي جوړي ما ته وستا موقعیت کوم ځای کابل ودی کته تاسو سې کو جوړه کنه اتوماتیکلی کابل انتخاب کړه ځکه زما کمپیوټر کې انټرنیټ سرویس لري دا اتوماتیکلی د انټرنیټ ته معلومات اخلي ځان اپډیټ کوي نو ګور دقیقې مته جوړ کو چې ته ستا موقعیت ټایم زون چې دی کابل دی او کچیر تاسو دا اف کړی بیا تاسو کولای شئ چې اتوماتیکلی خپل په طبیعت باندې انتخاب کړئ کوم چې اوسېږي کوم ځای اوسېږي دا ډېر مهم آپشن بل سنکرونایز ناو دا ډېر یو مهم کمانډ دی که چیرې انټرنیټ ستاسو کمپیوټر کې موجود وي دا د انټرنیټ نه کار کوي او انټرنیټ کې موږ سره یو ویب سایټ دی ټایمس www.times.windows.com دا یو ویب سایټ دی چې دې ځینې دا ونډوز چې ځان اپډیټ کوي تاریخ او ساعت اپډیټ کوي دې ځینې اپډیټ کوي ګورې زه راځم دلته څه کوم صحیح د کابل مې انتخاب کو دا سټ ټایم اتوماتیکلی دا مې غیر فعال کو راغله ما ورته وویل چې وروره فلن تاریخ څو دی تاریخ مې ورته 13 انتخاب کړ غلط مې انتخاب کو او میاشت مې ورته انتخاب کړه اکتوبر مې انتخاب کړه ټایم مې ورته انتخاب کو 11 بجې یا 11 بجې مې انتخاب کړې لسونه 15 دقیقې ایم دا مې چینج مې ورته وویل تاریخ ګوره بدل شو کنه دلته تاسو ګورې اکتوبر دی غلط دی تاریخ شې زور ته وایم زه کمپیوټر ته وایم چې دا ساعت او ټایم دا زما ته سنکرونایز کا انټرنیټ سره د انټرنیټ نه اپډیټ کا وګوره که اشتباه اوسې جوړې کا ماته دا تاریخ به اتوماتیکلی خپل بدلیږي وره سنکرونایز باندې مې کلیک وکړو دا اوس وګورم ته جوړ کو
وای د انټرنیټ لحاظ صحیح او دقیق ساعت چې دی 12:14 دقیقې تیری پی ایم دی او ساعت او تاریخ چې دی نومبر 2021 تا غلط انتخاب کړه. نو دا ډېر یو مهم آپشن دی چې کله ستاسو انټرنیټ سره کمپیوټر وسري که پوهېدلی چې ستاسو حساب غلط دی په دې باندې کلک وکړي دی اپډیټ کوي ځان خپله. نو بیرته مې په دې باندې کلک وکړو دا مې آن کړو دا ټایم زون نو ماخلم دا هم ډېر ښه آپشن دی چې آن اوسي همیشه که زه لوکیشن زما غلطیږي مانا زه اوس نندل ټایم سبا کېدی شي لاړ شم دوبۍ ته د مثال په طور اټومیټیکلي دا زون بدلوي زما ځای بدلوي پاکستان ته لاړم پاکستان هندوستان ته همداسې ځای څه کوي بدلوي. او تیزې نه خو مې تاسو ته ویلی چې تاسو خپل موقعیت په خپله انتخابولی شي که چیرې دا آن اوسي دا آف دی دا کار نه کوي که چیرې دا آف سي دا کار کوي بیا صحیح شوه. بل لاندې لیکلی دی شو اډیشنل کیلنډر ان د ټاسک بر دا آپشن دونه مهم نه دی دا ډے لائٹ سیونگ ټایم اٹومیٹیکلی هغه سره استعمالیږي چې کله شپه ورځ کیږي که نه. نو زه راځم دې باندې مکلیږو که دا شو اډیشنل کیلنډر ان د ټاسک بار دلته وګورئ ما سره کیلنډر دا شیان شته دی ټاسک بار کې اوس چیرې کړي ډو ناٹ شو اډیشنل کیلنډر زه ورته هم چې راته وی خیا سمپلیفایډ چاینیز دا زما په خیال د هغه دپاره دی خو که چیرې تاسو په دې باندې ډو ناٹ شو باندې کلک کړی دلته اضافه کیلنډر جانتري شیان مونږ ته نه ښیي اوس خدا خو هغه دی که نه دا خو ساعت دا شیان خدایي پکې من ولی اتوماتیکلی دا راضي پکې. نو دې سره نور آپشن دا چې دي دا دغه دپاره دی چاینیز فکر کوم چاینیز ژبې دپاره دی نو که چیرې تا په دې باندې کلک کړی اضافه دا جانتري شیان دلته مونږ ته نه ښیي دی ځکې ده دې ټاسک بار باندې ورسره مونږ سره ریژن دی ریژن ساحې ته ویل کیږي صحیح ده آسیا افریقا امریکا دا ټول ریژن دي که نه بیا زمونږ ریژن چې دی په آسیا کې کوم ځای د افغانستان دی فلن کنټری زمونږ انتخاب شوی کنټری او ریژن انتخاب شوی یونایټډ سټیټ امریکا دا په دې خاطر انتخاب کیږي چې دا ونډوز چې دی دا د امریکا تولید دی پروډکټ د مایکروسافټ کمپنۍ دی مایکروسافټ کمپنۍ اونر بل ګیټ دی امریکایي کمپنۍ ده. نو زه ورته وایم چې نه زما کنټری چې دی دا اشتباه شوی دی دلته باید افغانستان اوسي افغانستان زه اخلم بره بره لاړ شي وګوره ای افغانستان اول کې دا مې ورته انتخاب کړو ځای زما څه شو بدل شو. بل ریجنل فارمیټ ریجنل فارمیټ سټنډرډ چې دی همدغه یونایټډ سټیټ انګلش دی یعنی ته چې دا کمپیوټر کې تاریخ دی ساعت دی کامه ده سلش دی لانگ ٹرم ڈیٹ واڑے شارٹ ٹرم ڈیٹ واڑے دا تاریخوں نے شان چھ بدلے پکم شبہ واڑے اس میں انگلش انتخاب کرے نما تا عیسوی تاریخ شان کی رتا کچھ ہی رزور تیم چھنا دا ذرا زم افغانستان انتخاب ہوما افغانستان کی بیا پشتو انتخاب ہوما صحیح دا پشتو میں انتخاب کر دا تاریخ شان گوری بدلی گا اٹومیٹیکلی فارسی جنتری توا اختا اس ما تا ویستا دیرشم تاریخ تے دا لڑم میاش تے دا سور لسوا کال که چیرې زه ورته ایرانی انتخاب کوم پرژن ایران انتخاب کوم نو بیا ګور هغه تیاری تقویم هجری شمسی شنبې یکشنبې دیرش آبان آبان نه پوهېږم عرب هغه ته چې ته وایي په عربي ژبه کې هغه ته ایرانی ژبې ته لړم ته وایي که نه. نو زه راغلم بیرته ورته یم چې نه انګلش اخلمه نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا ستاسو انګلش تاریخ ډیټ اینڈ ټایم افغاني تاریخ ته 400 کال ته واړئ نو تاسو به دلته چی انتخابوئ افغانستان پښتو به انتخاب وغم چې انتخاب پر خپلې بدلې درته سو پښتنه کوي درنه کنه. او دا شان ګوره زیاتره کمپیوټر کې نه دا چې دی کله چې انټرنیټ سره ستاسو دا وصل شي دا ځان اپډیټ کوي د انټرنیټ نه زیاتره کېدای شي ستاسو کمپیوټر کې همدانې اپډیټ ونډوز چې نه کوي کار. نو بل دلته ستاسو وګورئ کیلنډر چې دی جورجیان دی زما عیسوي جنتري استعمالوم او تاریخ ورځ چې د سنډے ده فرسټ ډے آف ویک د هفتې اوله ورځ چیرې راځي سنڈے راځي کنه د هغه پاساس باندې نه د عیسوي تاریخ پاساس باندې یک شنبه ده شنبه رخصت دي دغه اوس پاکستان کې شنبه رخصت دی ګوره صحیح ده عیسوي هغه سیستم دلته. نو موږ کولای شو دا بدل کړو ته وایي چې نه وروره په افغانستان کې فرست ډے آف د ویچ دی سچر دی هفته ده اکم ځینې بدلېږي چینج ډیټ فارمت ته راځئ دلته چې راغلی زه ورته یم صحیح ده جنتري خو دا شوه خو فرست ډے آف د ویچ دی زموږ چیرې ده سچر دی هفته ده نو هفتې ورځ بیا دا رخصتی کې نه حسابوي که چیرې تاسو اکسل کې فارمولو باندې پوهېږي هلته چې کله تاسو کار کوئ د هفتې ورځ دې ستاسو رخصتی کې حسابوي فرسټ ډے آف د ویک چې دی هغه سنډے یکشنبې راځي. بل ګورې دلته تاریخ چې ما ته ښیي دغسې کې تاسو وګورئ دلته شارټ ډیټ وایي لنډ تاریخ کې زه ورته یم چې نه په دې باندې زه نه پوهېږم څلور پنځه نه پوهېږم دا اوس میاشت ده که ورځ ده زه ورته یم څه چلو که ما ته که تاریخ کې په دغه شکل درته وښیې په دغه شکل باندې
پنځم تاریخ د اپریل میاشتې او دا نور دغه فارمټ کې راتوخه اوس دلته موږ تاریخ څه شو بدل شو کنه یوشتم تاریخ د نومبر میاشتې 2021 کال دی صحیح ده نو د دې ځین تاسو کولای شئ ډیټ فارمټ بدل کړئ زه تم چیرې دغه ډیر خوب فارمټ د چمت معلومات وشي ورپسې دلته موږ لانګ ډیټ فارمټ چیرې دغه سې لانګ ډیټ فارمټ ګوره وینزډے اپریل 5 دس دی دا فارمټ غواړي دا فارمټ غواړي کوم فارمټ غواړي نو فارمټونه دیجن بدلولی شي زما ورته همدغه واغسه صحیح ده ټایم هم کولی شي دیجن فارمټ یې بدل کړي په دې شکل غواړي تنا دا اے ایم پی ایم ورسره نه اوسي په دې شکل غواړي دسې دا فارمټونه دي لانګ ټرم لانګ ټایم دپاره چې دی فارمټ دغه شی دی کولی شي دا بدل کړي نو زه راغلم بیرته څه چل مې وکړو دا مې همغه سنډے واغستله صحیح ده دا فارمټ مې بیرته بدل کړو دغه حالت هم بدل کړو چې تر څو ما پخوانی حالت ته راشي لري نو که تاسو یې بدلوئ بدلولی شي دسې قاری صاحب خیر راغلی شل روپۍ بیا ورکړه هغه ته نو وخت راغلی ښه بل لنګویج ده لنګویج ګورې زیاتره کسان چې کمپیوټر کې انسټالیشن ورته وکړي فارسي پښتو دغه په کمپیوټر کې نه اول ځل چې انسټالیشن کوو ځکه د کمپیوټر اصلي ژبه هغه ونډوز چې پکې انسټال شوی هغه انګلش ده نارمل ژبه ډیفالټ ژبه چې ده انګلش ده نو موږ که غواړو چې نورې ژبې اضافه کړو پکې هغه زموږ خپل شخصي کار دی نو اوس ما سره وګوره څو ژبې انسټال شوي دي فارسي هم شته ده پښتو هم شته ده او انګلیسي هم شته ده شته که نه شته هو بالکل شته ده ګوره فارسي پښتو انګلش که چیرته کوم بله ژبه عربي ژبه انسټالوئ په دې کې دلته وګورئ آرټ پریفرډ لانګویج باندې بکلیک وکړئ دې باندې چې کلیک وکړو دیز کې څومره ژبې چې د دنیا دي ټولې دې کې شته دي نو زه راځم مثلا پی کلک کوم پی کومې ژبې چې په پی باندې شروع کیږي هغه ماته راوړي پی پی مې کلک ګوره پښتو مرته مکمل لیکم رای نه وستلې پښتو ګورې پښتو یې را وستلې لیکم چې پرژن پرژن مرته ولیکو پرژن ګوره فارسی یې راته دا دواړه خو انسټال دي کنه نو که چیرې عربک غواړي عربک عربک کلک کوي دا د عربي جزایر شو پکې بحرین شو پکې مصر کومه شو به عربي غواړي انسټال کړي پدې کې طریقه د انسټال سره رقم ده زبردست چلو کوم د سعودي عربي به انسټال کوم دا مې ورته انتخاب کړه پدې مې کلک وکړه هغه نرسته نیکس باندې کلک کوم نیکس باندې چیرې کلک وکړو بیا هغه نرسته څه کوم انسټال باندې کلک کوم چې انسټال مې کلک کړه دا انټرنیټ څخه دا ژبې کوم مربوطه فایل نشان چې هغه ډاونلوډیږي زما کمپیوټر ته ژبه خو انسټالیږي خو بعضې فونټونه شیان چې دي هغه لازمي دغه د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کیږي که چیرې ډاونلوډ نه شي بیا په عربي چیرې کې صحیح هغه بعضې الفاظ صحیح نه راځي بل دې ځای کې ګوره یو آپشن دی سیټ از مای ډسپلی لینګویج که په دې باندې کلک وکړو ته چې کله کمپیوټر چلانای هغه پاسورډ چې ورته ورکوي که نه هلته چې لیکل کې اول به بیا په عربي راځي نو زیاتره وخت بعضې کسان څه کوي کمپیوټر کې پاسورډ ورکړی په انګلش ژبه باندې خو چې کله هغه کې عربي انسټال کړي هلته دا آپشن ته کلک شوی نو هلته چې دا پاسورډ لیکي هغه په عربي باندې هېڅ پام یې نه شي ژبه ما خو عربي کړې ده باید ژبه بیرته انګلیسي ته واړم تر څو پاسورډ صحیح شي که نه وایي دا خو زما پاسورډ کار نه کوي هلکه تا خو ژبه چې دی عربي انتخاب کړې ژبه بدل کړه انګلش ته چې بیرته هغه کار وکړي نو زه څه کوم صرف د انسټال لانګویج پیک باندې انسټال لانګویج پیک باندې مې کلک وکړو هغه نه وروسته انسټال باندې مې کلک وکړو دا ژبه دلته راغله خو دا بعضې فایلونه انسټالیږي د انټرنیټ څخه چې انټرنیټ نه وي دا بیا کار نه کوي ژبه راځي خو هغه بعضې حروف شیانې کار نه کوي نو دې ځینې تاسو کولی شئ ژبه انسټال کړئ او د ونډوز ډسپلی ژبه څه ده انګلش ده ونډوز ډسپلی لانګویج دا انګلش ده نو که چیرې دا بدلوئ بدلولی هم شئ نو زه څه کوم دلته مې فارسي ورته واغستله فارسي مې چې ورته واغستله اوس دا دغه ګورې تنظیماتو دا نور شیان ټول څه کیږي په فارسي باندې کیږي زه ورته چې نه ساین اوټ کوی ما بیرته انګلش ته دا واړوه بعضې کسان وایي وایي ما یو کمپیوټر وکته وایي هغه چې دی ټول په فارسي باندې وي عربي باندې وو دا اوس ګور دلته موږ سره انګلش دی که نه سټارټ بټن دی دا پروګرامونه دا ټول په عربي باندې دا کوم وخت کې کیږي دا کشیر تاسو پام کړئ چې کله انسټالیشن کوئ انسټالیشن وخت کې تاسو نو ژبه غواړي چې په کومه ژبه غواړي چې دا ونډوز تاسو ته انسټال کړم که چیرې عربي دی واغسل یا پښتو فارسي نه پوهېږم پښتو فارسي شته که نشته خو عربي شته ماته معلومه شته دا ټول لیکل چې څه په کمپیوټر کې دي دا پروګرامونه مثلا فایل چې دی هغه په عربي باندې راځي دا پروګرام سټارټ مینو په عربي باندې راځي دا تاریخونه ټول په عربي باندې راځي نو هغه ځینې هغه مکمل عربي کیږي نو دې ځینې تاسو کولی شئ ژبه انسټال کړئ بل دلته اوس ګورئ ما سره پریفرډ لانګویج چې دغه انګلش ده که چیرې زه دا فارسي کوم دا فارسي مې دې ځینې واغسله دا زه لاندې راوړم دا لاندې نه راوړل کیږي پښتو دې باندې کلک کوم چې دا برځي که نه خبره نه ځي نو پریفرډ لانګویج دی کې چې دی هغه ده څه ورته وایي انګلش ده
کچیر دا تاسو هغه کی بره بوزی بیا چې کله پاسورډ ماسورډ ورکوي هغه ځکه بیا چی راځي په فارسی راځي کوم چې بچی تاسو هلته انتخاب کړی خو نارمل انګلیش ښه ده چې دا اوسي ځکه چې تاسو هم پکې هلته ګډوډ نه شئ هغه ځکه د هغه نه وروسته بل موږ سره آپشن د آپشن کې ډېرې خبرې دي بعضی اضافه فارمټونه شیان چې د دې مربوط کیږي هغه د سره انسټال شوي دي که نه دي انسټال شوي ګوره لنګویج پیک دې سره انسټال شوی موږ ته معلومات راکوي یعنې د دې ژبې مربوطه کوم لغتونه چې دي که نه هغه دلته انسټال شوي دي دې ځکې بل هینډ رایټنګ کوم هینډ رایټنګ فونټونه چې دي هغه نو اډیشنل سیټنګ دلته نه هغه دپاره کوم خاص سیټنګ نشته دی په همدې شکل کوم فارمټ استعمالوي دلته اوریجنل فارمټ چې دی د ونډوز فارمټ استعمالوي بل کیبورډ فارمټ ټکې چې دا د کیبورډ فارمټ ټکم بل کیبورډ فارمټ د ژبې لپاره انسټالولی شي دلته عمومي معلومات راکړي د ژبې لپاره کې تاسو ته د هغه نه لاندې موږ سره بل څه خاص نشته دی د لنګویج کې وکنه که چیرې بیا تاسو غواړئ دا کامه او شیانې بدل کړي اوس ګوره دلته د ډیټ سپریټر چې دی سلاش دی کوم سلاش دی یو باکورډ سلاش دی یو فارورډ سلاش دی ډیټ چې دی باکورډ سلاش وایي وګورئ تاسو دې ته چې دی فارورډ سلاش وای فارورډ سلاش یعنې سلاش چې مخې دی خوته ده دې ته باکورډ سلاش وای صحیح ده نو دغه سلاش ګوره دلته یولسم تاریخ میاشت ته یوویشتم تاریخ سلاش 2023 دا شیان که تاسو غواړئ بدل کړئ بیا دلته ګوره ریلیټډ سیټنګ کې موږ سره نور آپشن ایډیټ ان ټایم ریجنل فارمیټنګ په دې باندې چک لګو کوي دا بیا خلاص شو دلته دې ځکه بیا د اډیشنل ښه څنګه بل شی راوستو په دې مکلیکو کې دا دی راغی دلته ویرا شي ریجنل ته دلته چې راغلی دې ځنه دا تاسو بدلولی شي اډیشنل سیټنګ ته راشي وګورئ ډیټ سپریټر چې ډیسیمل کامه غواړئ نه غواړئ مثلا د دې سمبول په ځای باندې چې د اشاریې په ځای باندې شیرې شي د کامې په ځای باندې شیرې شي صحیح ده دا شیان دې ځنه بدلولی شي ګورئ د تاریخ ډالر چې کلرې کې کرنسی هغه سر د سمبول راځي د سمبول په ځای باندې غواړي بل سمبول استعمال کوي دا شیان به دې ځنه بدلولی شي بیا دا موږ کنټرول پنل کې وایو له خیر سره چې څنګه دا تاریخ فارمټ بدلیږي نور شیان څنګه بدلیږي دا به هلته موږ وایو دا آپشن چې اوس راغلی دا د کنټرول پنل آپشن دی اوس موږ سیټنګ کې خبرې کوو بل هغه نه وروسته موږ سره سپیچ دی سپیچ دونه مهم موضوع نه ده که چیرې تاسو غواړئ چې خپل هغه خبرې نه دي د انګلیسي خبرې لهجه کمپیوټر ته ور وپېژنئ دې دپاره سپیچ استعمالیږي هلته تا ته یو متن درکوي دا متن به ولولئ په انګلیش باندې چې هغه دې ولوستو بیا ستا آواز کمپیوټر پېژني اوس د مثال په طور باندې تاسو وګورئ زه دلته راځمه ګوګل خلاصوم ګوګل مې دلته خلاص کړه امید کوم ته ګوګل خلاص کړه ګوګل مې خلاص کړه د مثال په توګه لټ شوی مړې لیکل را باندې کیږي راځم دلته دی سرچ بای وایس باندې کلیک کوم او تم زه یو شی تاته وایم ګوګل ما ته بغښه پیدا کې دی باندې چې کلیک وکړ دا اوس ما ته قوت نشي ما ته وایي سپیک ناو اوپن یاهو ډاٹ کام ودرېږه ها ونو شو بل شی ته خلاص کړو زه تم اوپن یاهو ډاٹ کام اوس ګوره یاهو ډاٹ کام ته خلاص کړه نو دا چې ستا سپیچ आवाज سر سب دی کنه نو هماغه شی ته خلاصې یا زه ورته وایم چې اوپن ازادي رادیو دا ګوره ازادي رادیو نه خلاص کړه نو چې کله ستا آواز سره ثبت یوسي که نه هماغه لهجه شیان پیژني او که چیرې ثبت نه اوسي هغه بیا نه پیژني چې تار څه ورته وایي چې دا فلانی اوپن کړه هغه تا بل خواته وړي هلته نو دا د څه شي تاثیر دی دا د سپیچ ریکګنیشن تاثیر دی چې ستا هغه آواز پیژني او د هماغه په اساس باندې کار کوي دته نو دا دونه خاص خاص خبر نه ده خو خیر دا بیا کنټرول پنل کې راځي دا موږ سره د ژبې او د لنګویج موضوعات ژبه څنګه انسټالیږي صحیح شو دا مو ویلې څنګه تاریخ عیسوي ته 1400 اسلامي تاریخ ته بدلې دا مو ویلې کنه او په همدې شکل باندې څنګه تاریخ او ریژن ستا دغه منطقه چې دی د انټرنیټ د تاریخ نه اټومیټیکلی اپډیټ کوي که تاریخ غلط اوسي تا سره په موبایل کې دم غلطي سات کې مو غلطي دا څنګه اپډیټ کیږي دا شیان باندې خبرې وکړي ادیز کی سوال شته نشته دا ریکارډ به سب کو بل باندې بیا خبرې کو